أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنوك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. آيات كريمة سورة النور دشپیتم نمبر آیت تی. دا آیات کریمه دا غزوی احزاب یا دا خندق دا غزا پر محال نازل سوی دی، او دا دی آیات کریمه ربط دا تیر آیات سرداس دی چې په تیر آیات کریمه کی الله تبارک و تعالی و هغو ناروغانو معذور انسانانو ته اجازت ورکړي چې صحابه به غزا ته تللي وه، دوی ته به یې د کورونو سرپرستي سپارلې وه، د کورونو حفاظت به یې ورسپارلی وو. دا چې هلته به صحابه غزا ته تلل، مجاهدین به غزا ته تلل، تر شا به یې د کورونو چارې معذورو انسانانو ته سپارلي وې، او دغه معذورو انسانانو ته به اجازت ورکړې وه چې تاسو په کور کې څه شی پروت وي هغه خوري، د هغه څه استفاده کوي. معذورو خلکو به د تقوا په خاطر څه نه خوړل، الله عز وجل اجازت ورکړي چې تاسو خوراک کوي. دا چې صحابه غزا ته ولاړ سي، دا چې صحابه د پیغمبر علیه السلام مجلس ته ورسي، دا چې صحابه پیغمبر علیه السلام د غزوې د ترتیب لپاره په کار اخته کی، دا دغه صحابه و په اړه باندې بیا دا آیات کریمه نازل سوی دی. اصلا خبره داسې وه چې په غزوای احزاب یا د خندق په غزا کې کفارو یو لوی ائتلاف جوړ کړی و، د ډیرو قومونو کفار سره راجمع سوي وه، د مکې مکرمې د قریشو سره اتحاد و اتفاق کړی و، یو لوی فوج یې برابر کړی و، غوښتل یې چې پر مدینه منوره باندې حمله وکړي، مسلمانان ټول له منځه یوسي. نو ډېر حزبونه، احزاب جمع د حزب ده، ډېر حزبونه ډېرې ډلې د کفارو راجمع سوي وې، راغلې دا ټولې ډلې مدینه منوره یې محاصره کړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر مشورې وروسته داسې فیصله وکړل چې یو طرف ته خندق وکاږي او بل طرف ته دی مقابلې ته وروزي. دا چې دا خندق خاطی دا ډیر کار و، ټول صحابه پیغمبر علیه السلام مکلف کړي وه چې دا خندق وکاږي، او پیغمبر علیه السلام خپله هم په مبارکو لاسونو باندې نوبت تیراوي، د خندق په کښلو کې کار کاوي، زحمت یې ایستی. پر دغه محال باندې نو د مسلمانانو لپاره یو لوی امتحان و. منافقان به هم د شرم څخه راتلل، یو لږ لږ کار به یې کاوي، بیا به یې په یوه بهانه او بله بهانه ځان خلاصوي، بیرته به کور ته تلل، او هغه کلک میړني مسلمانان چې وه هغه به د پیغمبر علیه السلام د حکم سره سم په پوره جذبه او ایمان به یې کار کاوه، کوشش به یې کاوه، زحمت به یې ایستی، او پیغمبر علیه السلام چې په کم کار باندې امر کړل هغه کار ته به مکلف ولاړ وه. تر داسې اندازې چې بیا جهاد شروع سو، درویشت ورځې صحابه محاصره وه، درویشت ورځې مقابله روانه وه، مسلمانان به شپه او ورځ دلته په خندق او د خندق په شاوخوا کې د مدینې منورې د حفاظت لپاره به یې چوکیداری کولې، ټوله شپه به یې په ویښه تېرول. منافقان به نو داسې وه چې بس تشپه یو بهانه به یې ځان خلاصوي. الله عز وجل دا حکم نازل کړي،
او په دې آیت کریمه کې حکم داسې وفرمایه چې کم کسان ایمان والا دي کامل ایمان والا دي د هغو لپاره حکم داسې دي چې دی کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پر یو جامع کار باندې یو اهم کار باندې سره را یو ځای سي نو د پیغمبر به اجازه دي نه سي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول د خندق شلو لپاره یا د غزا کولو لپاره چې یو مهم کار ټول سره را جمع کړی و منافقان به تش په یو بهانه باندې تلل تلل تلل. دوی ته دا حکم وسو چې تاسو پیغمبر را جمع کړلاس د غزوې لپاره د جنگ لپاره د خندق شلو لپاره هر مهم کار چې ای صحابه و تاسو دا خبره واوري تاسو د پیغمبر علیه السلام به اجازه مځي. او پیغمبر علیه السلام ته حکم وسو چې کم کسان چې داس یو مهم کار ته ستا حضور ته راغلل د دې اجازه په تا اړلل ته به اجازه ورکوې. ځکه دغه صحابي چې به د دې مجلس څخه تلی یا به یو بل کس و د صحابي په نوم به یې ځان جوړ کړی و هغه به د دې مجلس څخه تلی نو ده به ځان ته یو عذر درلودی چې زه خو پلانکی کار کوم هغه کار زما څخه کول غواړي نو دا مجلس به پرېږدم دا کار به پرېږدم هغه کار به وکم هغه کار ضرور دی. ډېر وخت سړی یو کار ضرور بللی هغه ضرور نه وي. پیغمبر علیه السلام ته د دې صلاحیت ورکړي چې ته فکر پکښې وکړه چې هغه د ده کار که ضرور وي اجازه ورکړه که ضرور نه وي پوهیه که ورته ووایه چې دا د دین کار دی هغه د دنیا کار دی د دنیا کار هم غیر مهم کار دی پرېږده او که مهم کار اجازه ورکړه او بیا د الله عز وجل څخه مغفرت هم ورته وغواړه. نو یو خو مسلمانانو ته دا تنبیه سوه اگر چې مسلمانان صحابه دا په پوره همت سره د پیغمبر علیه السلام د حکم منونکي وه او د پیغمبر علیه السلام عاشقان وه. منافقانو چې به په پټه باندې ځان خلاصوي یا به یې په یوه بهانه او بله بهانه ځان خلاصوي د هغو هم لاره وتړل سوه. یو حکم دا بیان سو او بل حکم دا بیان سو چې اے مسلمانانو اے ایمان والاو تاسو کله کله یو مجلس ته راغونډېږي په خپلو منځو کې نو فکر مو داسې چې سره را یو ځای کېږو یو مجلس کې سره یو ځای کېږو ځا که ورغلم ورغلم که نه ورغلم څه مهمه خبره نه ده. یو خو ستاسو په خپلو منځو کې داسې د یو مجلس خبره یي چې راسې سره کښېنو یو کار دی دا به په ګډه وکړو په هغه کې ستاسو عادت داسې وي که څوک راغله راغله که نه راغله نه راغله. او دا چې پیغمبر علیه السلام تاسو راوغواړي او پیغمبر علیه السلام را بلی را جمع کیمو دا بلنه او هغه ستاسو بلنه فرق سره لري. پر تاسو باندې واجب ده فرض ده چې د پیغمبر په غوښتنه به ټول حاضر شي. دا دوه حکمونه صحابه او ته وفرمایل سوه. اوس یې ورده آیاتو ترجمه کوو ورپسې چې داغه دوه حکمونه صحابه او ته وفرمایل سول دا حکمونه اوس هم ستا او کیا لږ چڼ او لږ تحقیق پکښې کوو. راځو د آیاتو ترجمې ته. الله عز وجل فرمای انما المؤمنون الذين امنوا انما بشك المؤمنون كامل مؤمنان الذين هغ کسان دی امنو چ ایمان ایراوړي بالله پر الله باندې و رسوله پر رسول باندې د الله و اذا هغ وقت کانو چ دی وی معه سره د دی پیغمبر علی امرن پر یو امر باندې جامعن چ جمع کون کی وی د امر جامع څخه مراد امر محتم بشان یو مهم ترین کار د امر جامع څخه مراد دی چې دا هغه کار کول ضروری وي د یو داسې کار لپاره چې تاسو د پیغمبر سره راجه مسواس لم یذهبوا دی تک نکی دا مؤمنان حتی تر هغه مهال یستأذنوه چې طلب د اجازه د پیغمبر علیه السلام سه یې نه کړي دی تک نکی تر څو اجازه وغواړي. اجازه یې وغوښتل بیا ځي بیا له اجازه نه ځي. ان الذين ان بيشك الذين هغ كسان يستاذنونك چ اجازه غواړي ستاسخه اي پیغمبره اولائك دغ كسان چ دي الذين هغ كسان دي يؤمنون چ دي ایمان لري بالله پر الله باندې و رسوله پر رسول باندې د الله. دا چ اي حبيب استاد مجلس استاد کار سخه په اجازه دي دا ایمان والا دي دا هغ كسان دي چ پر الله او پر رسول باندې ایمان راوړي دي. او اے حبیبا حقیقت دادی فاذا استأذنوک کله چې دی ستاسخه اجازه وغواړي لبعض شانهم د بعض کارونو د جنو کارونو د دی لپاره
فأذن فاست إجازة ورك أي حبيب لمن شئت چات چي دي خوشسي منهم ددي سخا دي كستاس إجازة وغاري دتا نو دا إجازة تا تا مفوازة دا تفكر بكش وكا چات چي دي خوشي بي أغت إجازة ورك أو واستغفر لهم أو طلب دا مغفرت وكا دا دي دا پار الله دا الله سخا چات چي دي خوشسي إجازة ورك او د الله سره مغفرت هم ورته وغواړه ځکه د دنیا کار د دین تر کار مهم وباله د دنیا د کار لپاره د پیغمبر مجلس پریښود دی نو ته د الله څخه معافي ورته وغواړه که څم دا کار خو جایز دی خو ته معافي ورته وغواړه الله دې ورته مغفرت وکړي یا که د داسې څه اجتهادي غلطي سوي په خپل فکر یې هغه کار ضرور بللی او ضرور نه وي او دا د دین کار یې ورته پرېښي نو ته د الله سره ورته مغفرت وغواړه ان الله بشك الله فاق غفور زیات بخشون کی دی رحیم زیات رحم لرون کی دی یو حکم خدا سو او دو هم حکم دادی لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا اے ایمان والاو لا تجعلوا تاسو مگر زوی دعاء الرسول بلنه د پیغمبر بينكم فمنس کی ستاسو كدعاء بعضكم بعضا لك بلنا او دعوت د بازي ستاسو بازو لره پیغمبر چې تاسو ته بلنه درکې چې راسي د یو کار لپاره تاسو دغه د پیغمبر بلنه داسې بلنه مه بولئ لکه تاسو چې خپله یو د بله سره غواړئ وعده سره وکړي د مجلس کولو لپاره او بیا که څوک راغله راغله که نه راغله مهمه نه بولئ د پیغمبر بلنه مهمه ده او دا چې د پیغمبر بلنه وسي څوک یا نسی را یا خو راسي بیرته په پټه په یو لږه بهانه باندې ځي لکه منافقان په دې باندې الله خبر دی قد په تحقیق سره یعلم الله علم لري الله پاک الذين پر هغه کسانو باندې یتسللون چې دی تکی منکم ستاو څخه لیوا ده په پټه سره فلیحذر الذین فلیحذر ودی ویریجی الذین هغه کسان یخالفون چ مخالفت کی عن امره د امر سخه د پیغمبر علیه السلام اند د سخه دی ویریجی تصيبهم چ وبرسی جدی ته فتنه عذاب یو ازمایش او یصیب یا بورسی جهم دی ته عذاب علیم سخت دردون کی عذاب پته منافقانو د الله علم ستا تاسو د پیغمبر د مجلس د پیغمبر د مهم کار به اجازه د پیغمبر مزی او تاسو ته چې پیغمبر دعوت تر کی دا دعوت داسې دعوت مه بولئ لکه په خپلو منځو کې چې دعوت سره وکړي که څوک راسي رانسي او دوهم تفسیر لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا د دې دوهم تفسیر داسې سوی دی چې اے ایمان والاو تاسو په خپلو منځو کې چې یو د بل نارې سره وهي په کومو نومونو سره یادوي تاسو پیغمبر دغسې مه یادوي ته مثال په ډول ځینې د غرو خلک به راغلل او پیغمبر علیه السلام ته به یې په داسې نامه غږ کاوه لکه یو سړی چې ادنا کس یا یو عام کس ته غږ کړي یا محمد په داسې لفظ به یاد کړي نو الله عز وجل تنبیه مسلمانانو ته ورکړي چې تاسو داسې مه کوئ د پیغمبر مقام ډیر لوړ دی تاسو یې په ښو الفاظو یاد کړي داسې ورته ووایاست یا رسول الله یا نبی الله په دا نامه باندې یاد کړي په دې نامه یې مه یادوئ چې یا محمد په سپک نامه یې مه یادوئ تاسو چې په خپلو منځو کې په کومو نومونو سره یادوئ هغه خو ستاسو تر منځ کار دی خو د پیغمبر شان ډیر لوړ دی تاسو به د پیغمبر په شان کې بې ادبي نه کوئ په دغسې نامه بیا نه یادوئ لکه یادونه ستاسو د ځینو نورو لره یو هغه تفسیر مخکې سوی دی یو دا تفسیر اوس نو څو خبرې په کار دي یوه خبره دا په کار ده چې پیغمبر علیه السلام چې به صحابه مجلس ته راغونډ کړي وه د ډیرو صحابو څخه دا خبره ثابته ده چې د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې به ناست وو څه دعوت به وسو څه خبرې به وسوې بس ولاړ به سو بې اجازې ډېر صحابه داسې وه در حال چې الله عز وجل لازمه وبلل چې اے صحابه وو تاسو د پیغمبر بې اجازې مه ولاړېږئ نو صحابه وو دا عمل پر ځان لازم نه وبللی تفسیر جواب داسې لیکلی دی چې د پیغمبر علیه السلام یو عام مجلسونه وه یو د امر جامع کار و یو مهم کار لکه د خندق خشل د غزا تګ او داسې نور مهم کارونه چې پیغمبر علیه السلام لازم بللی وه دغه اجازه واجب وه پر ټولو صحابو باندې واجب وه چې د پیغمبر بې اجازې د پیغمبر د مجلس څخه ولاړ نه شي
خو هغه مجلسونه چې هغه امر جامع و، هغه یو ضروري کار و، مهم کار و، پیغمبر علیه السلام به په اړه ټینګار کړی و. یوه خبره دا ده. بله خبره دا ده چې دغه حکم تر پیغمبر علیه السلام پورې خاص و، که د نور امت دپاره هم دی. د تفسیر علما فرمایي وایي دا حکم یوازې د پیغمبر علیه السلام تر زمانې پورې خاص نه و، بلکې په هره زمانه کې چې یو اسلامي او عادل باچا د شریعت د احکامو نافذونکي باچا چې خپل ملت او خپل اولس را وغواړي، پر ټولو باندې ایراتلل واجب دي. او د دغه باچا چې اسلامي او شرعي نظام یې راوستلی وي، د ده بې اجازې ورته تلل حرام دي. تر قیامته پورې دا حکم د ټول امت دپاره دی. بله خبره دا ده. دا دوهمه خبره سوه. دریمه خبره دا ده چې د دغه آیات کریمه تفسیر که داسې وکړو، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، د پیغمبر بلنه، د پیغمبر دعوت، د پیغمبر راغوښتنه داسې مه بلئ لکه تاسو چې خپله ځینې و ځینو نورو ته ورغواړئ. کرالس راځئ که نه رالس پروایه نه کوئ. ښه، نو اوس مسلمانان چې په خپلو منځو کې عام خلک سره ووایي چې سبا راسئ دلته مجلس سره کوو، نو هغه به نه راځي، بلکې هغه به هم راځي کله چې دی وعده د ورور مسلمان سره وکړي چې سبا مازدیګر ماښام زه و ته و پلانی و پلانی موږ به په دې ځای کې د دې کار دپاره مشوره سره کوو، زموږ او ستاسو ترمنځ وعده. نو کله چې وعده وکړل، د دغه وعدې پوروالی واجب دی. البته که یو شرعي عذر پیش سي، هغه خو بېله خبره ده. بعضې کسان خو دایي چې دا وعده کوي، د شروع څخه یې دا اراده یي ځه کور بې که کېدله وبې خو که نه کېدله نه بې خو، سبا چې راسې که د ده خوښه ورسي، که د ده خوښه نه و نه ورځي، دا کار هم حرام دی، دا هم جایز نه دی. او څلورمه خبره دا ده، کله دا آیات کریمه تفسیر داسې وکړو، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، تاسو په خپلو منځو کې یو و بل ته چې څنګه ژغونه او نارې سره کوي، د پیغمبر په شان کې هغه سمه کوي، هغه په شو نومونو یادوي. نو لهذا تفسیر لیکلی دی، وایي عامو خلکو ته پکار ده چې د خپلو مشرانو، اشرافو، بزرګانو، علماو درناوی په نومونو کې وکړي. یو څوک پلار ته په نامه ونه وایي، ځکه هغه د په حق کې بزرګ دی، د ده په حق کې عزتمند دی. و مشر ته په خپل نامه باندې پسپکه ونه وایي. همدا ډول بزرګانو، د الله دوستانو، علماو، اولیا، هغه په شو شو القابو یاد کړي، دا ادب دی. او د عامو خلکو په نومونو یې یادول، دا بې ادبي ده. په هر صورت الله تبارک و تعالی په دې آیت کریمه کې د احکام وښودل، او د منافقانو یادونه یې هم وکړل، پر هغو یې هم لار وتړل. بیا الله جل جلاله و ټول خلکو ته تنبیه ورکوي چې دا خو د الله احکام دي، دا د پیغمبر علیه السلام او د پیغمبر علیه السلام هدایات دي چې د الله د لورې څخه تاسو ته راوړي دي. اوس انو تاسو عملي کوئ که نه عملي کوئ؟ که نه عملي کوئ، الله زیات واقدار دي، پر مځکه اسمانونو ټولو باندې حکومت لري. الله خبردار، ان بیشک لله، خاص الله لره، ما هغه شیان دي فی سماواتی چې په اسمانو کې دي، والارض، او هغه شیان دي چې په مځکه کې دي، قد په تحقیق سره یعلم و علم لري الله تبارک و تعالی، ما پر هغه شیانو باندې انتم چې تاسو علی پر هغه شی باندې یاست، او ویوم پر هغه ورځ علم الله لري، یا ویوم هغه ورځ یاد کې یرجعون الیه، چې رجوع د دې ټولو خلکو کیږي و الله ته، فینبئهم، پس خبر به ورکړل شي دوی ته بما په هغه کارونو باندې عاملو چې دوی په دنیا کې ترسره کړي دي. او والله الله جل جلاله بكل شيء، پر هر شي باندې عليم ذات علم لرونکی دي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.